د جرګو او مرکو د دود بیا را ژوندي کولو هڅې دلته په مرکز ګردیز کې د سویل ختیځ زون پکتیا، خوست، پکتیکا او لوګر ولایتونو قومي مشران په دې موخه راټول شوي چې د پخوانیو ستونزو حل او په ټولنه کې د ناوړه دودونو مخنیوي لپاره عملي اقدام وکړي. په همدې موخه جوړه شوې غونډه کې د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د سرپرست تر څنګ په دې برخه کې ښکیل مشران وایي له نظام د ملاتړ په ټولنه کې د ناوړه دودونو د مخنیوي او د پخوانیو قومي ستونزو د حل لپاره یې د قومي مشرانو ولایتي کمیټې ټاکلې دي. اوس غواړي چې دا قومونه مخته لاړ شي، د دې ته خبره وکړي، د مسله د جنګ د لارې نه بلکې د خبرې د لارې انشاءالله افغانان ټول په یو دسترخوان جمع شي، کینې او جوړ وشي. بل هغه مسایل دي چې افغانستان کې په مختلفو قومونو کې دښمنۍ دي، قومي د ځمکه په سار او د غرونو په سار، د هغې د حل لپاره موږ غواړو چې په دې کې یوه درنده فیصله وکړي. یوه به هغه کمیټه وي چې هغه د زون په سطحه مسایل به حل کړي، یو به د ولایتو په سطحه، د ولایت په سطحه به مسایل حل کړي، او یوه کمیټه به د ولسوالیو په سطحه، به دا کار کړي. په همدې حال کې بیا د پکتیکا او خوست ولایتونو قومي مشران د مرکو او جرګو دود د بیا را ژوندي کولو لپاره دا مهم ګام بولي، او د دې لپاره له اسلامي امارات غوښتنه کوي چې له قومي مشرانو سره همکاري ته دوام ورکړي. مخکې مشرونو ته درنوای چا نه ورکوو، سپینګیري ته چا زیات درنوای نه ورکو، په کوم ډیر په سترګو ته کتل، ولې چې یوه خبره دا وه چې د اصلي مشرانو زوی دربري مشرانو نیولی و. د کمیټو جوړولو پریکړه له هغه وروسته کیږي چې څو ورځې وړاندې د پکتیا ولایت په ګرد څیړۍ ولسوالۍ کې د حقانی کورنۍ اړوند سلطان خیلو او سروخیلو قومونو ترمنځ پخوانۍ 60 کلنه بدی په دوستي بدله شوه.